Assalamu alaikum everyone, this is me Ali Khan, Master Zama Khogroor Wadood Afridi. Recently, Chimang Kamita Pekare, Zama Bazalazan Turki, Janana Maka, Badran Badran Huino, Janan Zama, Pasar Janan, the Kase Pretend, the Kusoman, and Bashina Taso Pedir, Mina Rakareva, Zaman Kiduma expectation, no Zamangadwano, Mungasi randomly, you see the Kuleko, Porto culture, to Porto music, Tamralo, your modern sees, but your modern and Dasara. No, تاسو ډیر مینه راکړه ډیر ډیر لوم راکو الله دې تاسو قدر کی ټانکی سو مچ اگین اینڈ اگین اینڈ فریکوئنٹلی چې سمه تاسو شکریا ادا کوم کومه دا ان شاء الله اوس نیکسټ چې کوم دې مونږ یو پروجیکټ تیار کړی دی یو خپل کمپوزیشن یو خپل انداز یو خپل میوزیک یو خپل کنټینټ خپل کمپوزیشن سره راغلی یو خپل پروجیکټ سره یو خپل غانې سره نو امید درم چې هغه به هم ریلیز کوو امید درم چې دا هغه پر ډبل با یو پر ټریپل با چې کوم تاسو سپورټ راکوي ځکه چې زمونږ څوک دي نور زمونږ تاسو یې او تاسو به موږ له سپورټ راکوي زمونږ په پښتو میوزیک باندې په پښتو کلچر باندې زمونږ خیال دی او پاغیر روان شوی چې یاره پښتو میوزیک له خپل کلر ورکو یو خپل رنگ ورکو او زه غلطی کو دایم هم پکې کیږي هغه د پاره چې کوم اډوانس کې موږ معذرت معافي اډوانس کې غواړو او امید درم چې پاغي به تاسو خپل سپورټ راکړئ ته موږ چې نوې پروجیکټ کمره روان دی د دینه یو په ټریپل باندې خو هم نشو لایک کمنټ شیر مکوي خو امید درم تاسو به موږ په خپل په کمنټ په لایک په شیر باندې کوم نه مجبورو ان شاء الله ځکه چې کنټینټ زموږ ډیر زیات خوښ دی زموږ خپل کمپوزیشن د خپل میوزیک په خپل انداز سره موږ چې کوم دی پښتو کلچر د پاره چې کوم دی کار کول غواړو نیکسټ پم ان شاء الله خدا کنټینټ چې کوم دی ډېر خپل دی ډېر مزیدار دی امید درم چې تاسو په خپل می دغه راکې او اوس به ودو چې کوم تاسو ته د خپل ټپو او خپل دغه چې کوم تاسو ته ټانک چې کوم دی په برفور انداز سره وکي فرست اف ال ټانک یو سو مچ فار یور لوف اند سپورټ ان اور پری سانګ نو ان شاء الله زموږ نوې پروجیکټ چې کوم دی زما ولی خان ډیوټ سانګ راځي نو موږ د خپل سایډ نه ډېر مهنت ور سره کړی دی نو هیله لرو چې تاسو مینا او سپورټ ته ضرورت ته او ان شاء الله چې موږ بخپل بھرپور کوشش کوو چې خپل نه خپل سندره دل راوړو ان شاء الله ټانک یو سو مچ ټانک یو